ناټو له طالبانو د هغو ژمنو عملي بڼه غواړي چې ترهګرۍ پر وړاندې یې له نړیوالو سره کړي دي. د ناټو سرمنشي یان سټلټنبرګ په وروستۍ ناسته کې ویل د ناټو غړي هیوادونه ټینګار لري چې طالبان باید ترهګرو ته اجازه ورنکړي چې له افغان خاورې نړیوال ته ګواښ پیښ کړي. Now we are consulting NATO allies and partners on how we can continue to اوس موږ او د ناټو غړي هیوادونه طالبان مسؤل ګڼي چې د ترهګرۍ پر وړاندې کړې ژمنې عملي کړي. افغانستان د نړیوالې ترهګرۍ پر مرکز بدل نشي او د بشر حقونو د خوندیتوب په تړاو چې کومې ژمنې کړي هغه هم په عمل کې ثابت کړي. موږ دا هڅه هم کوو چې له ګواښ سره مخ کسان وباسو. work on how to get people out. سټلټنبرګ په افغانستان کې د خپل نظامی ماموریت پای ته رسول سخته پریکړه وبلله، خو په وینا یې د پاتې کېدو پریکړه تر هغې هم ګرانه وه. اخوا روسیه او تاجکستان احتمالي ترهګریزو ګواښونو ته خپل تدابیر زیات کړي او د افغانستان او تاجکستان پر ګډه پوله یې پوځي تمرینات لا ګړندي کړي دي. د تاجکستان دفاع وزیر وایي طالبانو واکمنېدو سره افغانستان کې یو شمېر ترهګرې ډلې فعالې شوي دي او په ټوله سیمه کې د ویجاړۍ او ورانکارۍ اراده لري. د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته ترهګرې ډلې فعالې شوي دي. هغوی پر پرمختللو وسلو سمبال دي او له خپلو پټنځایونو هر لور ته خوځېدلي دي. هغوی غواړي چې له افغانستان څخه د ټولې سیمې د نامنا کولو او ویجاړولو لپاره ګټه پورته کړي. بلخوا روسي پوځي قومندان ویلي طالبان غواړي له افغانستان څخه نورې سختدریزې ډلې وباسي او دغه ډلې به هرومرو تاجکستان لور ته غځېږي. طالبان هڅه کوي چې داعش او نورې ترهګرې ډلې له خپلې خاورې وباسي او نور هیوادونو ته یې وشړي. موږ د همدې له امله اندېښمن یو چې دغه سخت دریځې ډلې به د تاجکستان خاورې ته راننوځي. روسیه او تاجکستان د پوځي تمرینات داسې مهال پیلوي چې وړ مورز د روسیې د بهرنیو چارو وزیر له طالب مشرانو سره په خبرو کې هم له افغانستان څخه د هغوی خاورې ته د ترهګرۍ د ګواښ پیښېدو اندېښنه څرګنده کړې وه.